کور کې وسره خبرې کوو بدل ته چراشي گاډي می واړه ولا او گاډي می را واړه سړی چرته لاړ چې خبرې وکي سیزده کې اسه بلته وخی زنن تاسو ته رښتې خبر وکړه د خپل ژوند خطرناک صحنه زه تاسو ته یم چې ما هغه کې څومره بهادری کړې وه او څنګه مې ځان بچ کړو که چېرته تاسو درې واړو کې کم یو هم داسې مشکل سره مخ شو داسې به ځان بچ کوئ څنګه چې ما بچ کړو یو ورځ داسې چلو که نه چې زه په یوه دښته کې روان وم او په دې دښته کې تلم چې دې خواخوا مې کتل که نه یاره غونچه ګوله په نوم باندې غر هلته نه او ونه خو بیخي به کې نه یو څاڅکې اوبه نه وي یو بوتل اوبه راسه وي هغه هم ختمې شو مړه بس روان نو تا هلته څه کول وایي ته هلته څه کول دی خو دادار ته مې پرېږده خو زه یې درته وایم چې هلته ما څه کول نو هغه ځای ته خو لا نه یم رسېدلی مړه چې روان ومه که نه بس لاره کې غونچه ګوله بس یو غټ ازمري هلته مې وکتو هغه ازمري وروره داسې برژېږي او برژېږي راته زم ورته داسې نه یم خو درېدم ویل راځه بچې دا خبره مې وکړه لکه سم چې په پښتو پوهېدو او که په اشاره پوه شو راپسې شو بس بیا راپسې شو بیا دې څه وکړه وایي بیا دې څه نو لږ خو مې پرېږده که نه درته یې ویم که نه یار ته یې پرېښهمې وکړه یار مړه دا څه شی دی غونچه ګوله بس بیا نو منډه مې کړه ته او چې منډه مې که بس هغه راپسې وو بس هلته یو ونه وه هغې ته زر زر ترې وختم او هغه لاندې ولاړو او زه ته یې بچ شوم کېنه دروغجنه په ډاک کې ونه څه کوې تا خو ډاک کې تشم نو او اوس یې ونه ور وختم کېنه دروغجنه مړه نه نه رښتیا غلط شو مړه ونه نه وه غر و غر هغې ته تېنه وختم بس هغه لاندې ولاړو ما ته یې ځان بچ کړو کېنه لاپوکه تا خو ویل چې هلته وایي په نوم غر نه و تشه دشته وه نو دا غر پکې د کومې خواره نه رښتیا غلط شو مړه زموږ ذهن هم کار نه کوي پخوانۍ قصه ده اوبو ته مې تېر ټوپ کړو ډېرې اوبه وې پوه شوې غټ سین و بس هغې ته مې ټوپ کړو لامبو مې ووهله او هغه زمری راته د سپي غوندې ولاړو غړپېدو او ما ته یې ځان بچ کړو نه نو تا خو ویل چې هغه دښته کې غړپ اوبه نه وي نو دا سین پکې د کومې خوا نه شو مړه نو بس تاسو څه کوئ یار بس تاسو زړه دی چې په دې ازمري مې ځان خوړلی او خورۍ مې پي بس زه دې بچ شوم که نه دا دا څه ډوزی وویشته ته زما قصه واوره چې ما په ژوند کې څه کړي وو څه دې کړي ووایه که نه یوه ورځ ما یو تخم راواخیسته د چی شي تخم د هندواړې نو چې کله مې تخم راواخیسته ومې کاره بعد چې تخم مې وکاره صیبه مهربانه په سبا چې ورغلم زیلۍ تر مارکو پورې رسېدلې نو بس دوه ورځې پس چې ورغلم یاره هندواړه وه چې دسې هندواړه یې نیولې وه چې بس سر او بورې نه معلومېده چې سر یې چېرته دی او اخر یې چېرته دی نه غونچه ګوله نو دې دونه غټې هندواړه چې په دوه ورځو کې شوه دې ته دې اوبه د کمه کړې مړه ته کامې سین مې ورته بسته راتاو کړی وو څه وې خو دا ځکه څه وخت کامې کې اوبه نه وې خود که نه کامې سین مې ورته راتاو کړی وو په هماغه اوبه کېده ښه نو چې اوس هندواړې ته ورغلم اوس هندواړې ته مې چې چاقو ور ومانډه چېرته چاقو پکې کار کوه او که نه خو به ډېره غټه وه خود غټه وه نور لاړم په تبر هم نه کېده څه وې خو پانه او سټک مې پسې راواخیسته غټه پانه او سټکو ښه او بس سوری مې پکې وکړه لار مې چې پکې وکړله او نور ور ننوت پینسې مې ورته رابډوالې ور ننوت چې کله ور ننوتمه بس نو صیبه مهربانه هندواړه کې یو بېله پاچاهي جوړه ده د چا بعد د هندواړه کې پاچاهي وه جوړه وه نو او که نه د زړو په سر خو مشرانی که نه خود که نه هلته ځان ته پاچاهي جوړه وه کسانو یې را ونیولم سم سم یې ووهلم او نور یې را وویستلم هندواړې نه یې بار کړې او هندواړې نه
خبره تا واچه ما راسی په نه خبرم خان دی خبره ته خو لږ وکشه هندواڑے نه چروا ته ما نو با دری زړی می تیرا وېست زړو نه خبره دومره زړی چې د دوه زړو نه می صرف ځان ته چپلې ته تلی جوړ کړ ها او د دې یو زړی نه می ځان ته کټ جوړ کړ او قلاری زړی نه می کټ جوړ کړ ما تا تا ته سټی ډا اولا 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 خالی دی اولا زړل یې پتا نه کولا چم شه مړه تاسو خبر نه یا چې زما ضرور په کوشدن کې څه شي وي ولی څه شي وي یو دیګ به پکې پخ کړم اله بي اله بي له یو دی خالق شل دیر دیګ باندې اولا تاسو خبر ته غوږ کې دی کنه مړه خازه غوږی و دا یو دیګ باندې سالوي خوځې صرف تیر شوی چې دا پخاو دا یو دیګ خا نو دی کې دا چی شو سالوي رقم قطخ پکې تیارې د کنه والکه نو یې مړه غونچه ګله دې ځونډي ګل ته به اوسوي نو دونه کار یو کس کوی شي مړه پنځه سوه اشپزانو خا بیا صحیح ده او خبر یا زما یوه قلا وه هغې کې دوه سوه میلیونه نفر ځایېدل او دې ټولو ته مې ډوډۍ ورکړه نه نو بس دې ختم شو نه مړه څه پکې پاتې مولا دونه غټه قلا خو ما په ژوند کې اول ځل خو چې د دې خبره صحیح ده لکه زما یو امسا وه که نه خو ډېره غټه وه مړه ډېره زیاته غټه وه او د امسا هغه سر نه دی هغه صرف څلور ټنه وه دومره غټه امسا مې وه څه وې په دې دې څه کول په دې دې څه کول غونچه ګله په دې امسا به مې دا ورځې اخوا کولي او دېخوا کولي اخوا کولي او سمولی دا کار می پیکم خا دومره غټ امسا دی به چیرته خوده هغه د دې د قلا چې وا 200 میلیونه خلک چې پکې زیدل هغه کې می کې خوده کړه